پنځه حکمونه دا بین الراعی والرعیت دا ختم شو. د دې نه شپږم حکم دی. شپږم حکم دی الترغیب الی الجهاد. او چا چې هجرت وکړ په لار د الله کې نوبوم په مکه کې مراغمن دا مراغم معنی غني دي. یو د مراغم معنا دا المتحول من ارض الى ارض دیویز مکینا بلز مکی ته بل لار شي دې ته مراغم. او یا د مراغم معنا دا مطلب المعيشه د جون لارې دې بومي د جون لارې او فراختیار را صعب عمومی د دین په اظهار کې صعب عمومی په رزق کې او صعب عمومی من الضلالت د گمراهی نه بخلاص شي. اصول کی وہ تفل کو دیا کی تم جو اللہ پیغمبر اللہ بیا منزل مرد یقینا اللہ غیر اجر پا اللہ باندې او دے اللہ بہم کے رحم والا. اوم حکم دے حکم دے صلاة فی السفر او کلا چدا سفر کے بعد مگر کے نشت پتا زبان دے گنا ان تقصروا من الصلاة منس کم کہے کہ شیطان سے رہ دے ان خفتم دا کہے اتفاقی او خبر مکے داخلہ سے شوید مفروغ الباس اسے تاثیر دے گن کی بواتی تاثر کافران یقین کافران ساؤد پار دشمن دیدائر او کلا چھتے پدی کے اتوزید پار مستائم ہے روزی دی گیا وردلا حضرین تاثرہ اوازی خپلی وصلے تو کل کی سجدوں کی یو رکاتو کی حضرین دیدار شروستو اوازی شابران اللہ یغوی من نیا کلے ناوی دن موزی کی تاثر یو رکات او بیا دی وقت خپل دې سامان واسطه او دلار شي التا او بخپل پورا کې دی بیا خپل پورا کې دوست غني کاګران چې تاسو غافل شئ د خپل وسونه د خپل سامان نه حمله کوي په تاسو باندې حمله وا نشته ګنا په تاسو باندې چې په تاسو باندې تکلیف باران یا مریضان نه هم تاسو اسلحه کوم چې غټه وسه کېږي یو ثقيله وسه یو خفيفه ده چې خحالی ثقیل و خفیف دوڑا پر مسئلہ کرتے ہم چکنا بارانی نو خیر دے ثقیل اکیلا خفیف دان سرا والا وخذو حضرکم دان سرا دے سامان والے یقینا اللہ تحر کرے کافران اللہ عذاب دلکم کے کلا چتا سمون سک پورا کہے یادو اللہ پولالی پناستی پر ڈرا باندے موس چیو کے نبی اللہ یادو او یاد کرے چتا سمون کوئی او تاسو تمون په ولاله مې سکی کې په ولاله دې کې بناسته وکړي کې په لړې وکړي په سر لیوانه وکړي نو کله چې تاسو په اطمینان شئ بیا موږ څه طریقه کوي ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا یقینا موږ مومنانو باندې فرض په وخت باندې دې ته نو کوڅه وخت دا د مانځه لپاره شرط په دوانه باندې شرط او قاعده دا ده چې شرط نه نو مشروط شرط ده. وخت ما ته وسوي چې علت او شرط دا فرق دی چې د علت سره حکم وجودن او عدمن دوران کوي او د شرط سره عدمن یې وجودن نه کله چې وقت دا په د منځ په شرط او قرآن ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا چې دې موږ وخت نه راغلی او ته کې د مسکی دیو جمع بین الصلاتین جمع بین الصلاتین پدې کې یو فقہی مسئلہ ده خو نه لري تشریح تبلیغ کوم جمع بین الصلاتین یو مانند یو صورتن مانند د تیو من دبل من کو باندې دا بالکل ناروا دا بالکل څه ولې ځکه شرط نشته مشروط نشته یا بته د مازیګر مون د ما فخین پوښ کې یا د مفخین هغه د مازیګر پوښ کې په دې کېم کې دویم نه کیږي ځکه انتفاضه شرط مستلزمه د انتفاضه مشروط ده. ٹھیک ہے ہاں نو یوم دا دبر مصباح باندې نشي کولای اوس کته چې سبب دې کو حدیث راغله دا حقیقي جمع یو سوري جمع دې ته وایي چې د
ماسپخین اخیری وقت بولی او چې کله ته مونځ کې ایو د څلور منټه کې نه د مازدیګر وخت اخیر شي نو بیا د مازدیګر مونځ کې په دې کې ته هر یو په خپل وخت وکړه خو یو په اخري کې ایو پاو دا صورتن جمع ده او دا معنوي جمع نه ده معنوي جمع نه ده دا صورتن جمع دا ته د هر تکلیف په وخت کې کولی شي دا د هر تکلیف په وخت بلکہ دا بغیر د مطر نہ بغیر د مطر نہ بغیر د حکم کو رہے امام ترمذی اوزے کی لکھی دی کہ زما پر جامع کی سمر روایت نہ دی داخل معمول بھی دی سیوا دی اور حدیث میں کہ جمع من غیر سفر ولا مطر من غیر سفر ولا مطر تم کتاب کی اول امام ترمذی سے پتہ نہیں سکتے احناف دا معمول روایت معمول احناف وہی چکرا منص پخپل خلوق باندې کیږي ورته ضرورت وو کې صدا کولای شي چې مثلا د ماسپخین اخر وخت راوړي هغه په اخر وخت کې وکي بیا سات انتظار وکړي چې د بل مازیګر اولنې وخت اخر شي او پسو کې پاتې شو دا خبره چې یو موږ د بل موږ په باندې کې د دې بالکل دلیل نشته یو خو قرآن نه خلاف ان صلاه کانت المؤمنین کتاب موقوت شرط نہ خلاف تھا ہاں پتی کے تو عبداللہ ابن عمر یہ روایت عبداللہ ابن عمر داغی اور روایت ہے داغ صدر بیمار ہو اور داغ سرے عمر گئے روانو اور چکر دا مازیگر مصپسین دا مازد جم شا ناغور تو الصلاة یا عبد الرحمن من اگر الصلاة اماما الصلاة نسائی کے روایت ستسی سر الصلاة اماما اگر طبیعی وہ ختمی کے نانے کا ساتھ امام اخیر زیر اولا کچھ عبداللہ کا تعمل جو کہ ساتھ ہم کسا ہونے آتے یہ ساتھ انتظاروں کو ابھی ادمازی گرمندو کروا ما خام کے شر میں آگا وہی تیارہ شو امامت الصلاة یا عبد الرحمن اگر الصلاة امام یہ زیر منگو رسید و کچھ ادم ما خام دلے کا تعمل جو کہ ہم کسا ہونے یہ ساتھ رنگی تیرے ابھی مقصد منظور ابھی ہم روان رضا جمع سوری دا کیونکہ حدیث نا معلوم اللہ صلی اللہ جمع سوری یہ پیرے پر ریاض کے جو آتے ہوئے کرما اگر امام بکر اکثر بندنا سارمو خلطنی مرما کھو او دانگل منظور میں اکثر ماؤ یہ پیرا ماں منظور کا دمازی گر نا خلق ماں تو جمع یا متاو ماں تو جمع نا لا لا نجمع صلاة الأثر موت الإسلام جاء وقته وقت فكيف نصلي الصلاة بدون وقت من بغير وقت سنجو أقول اسم ملاسة كلامه ملاسة حديث ما تفشل نزوله كذا نسائي میں غرانم تكيف هذا قرآن متمكن نما توي الشيخ عبد العزيز بن باز دسوي نما توي تاسو خلق منع کوي چې د قرآن سنت مبارک بل سره نه دش کوي او په خپل باندې تقرر نه شي عبد العزيز فرق نه سره کوو داغه دې هند خبرو ورده نو بیا خلق ته وي چې تاسو ارث چې کوي حدیث د جماعت تهذیب ور کوي دې په خپل خپل باندې خپل موږ موږ باندې کې منځونه بکول باران کې بشه زه خپل په خپل باندې کوم اګه موږ جمع او قصد باندې نه او اب تک روانی کی پلارے باندھے ماسپخین بنانی شوے قبل الزوال حراسول بشوے رضائی زد برکات اب ممنڈو کیوں دیو دس تحقیق نا خیرا خبرہ فاتو شد عرفی او دا مزدلفی منزونا داغی بارے کے مشہور روایت تے ان هذين الصلاتين قد حولتا عن وقتهما ان هذين الصلاتين قد حولتا عن وقتهما دا دوال منظر دخلو احنا ڈیڈی تشوی دی اغا خو لغنی دا کتاب موقوتا دے وقت مانی کی گیا دا غی وقت دقل دا غی وقت دقل خبر مانی کوئی شوی
اور سستی میں کوئی پلٹوں تو کافروں کے تاسو دردی گئے نہ ہوئی دردی کی لگتا اسی دردی گئے اور تاسو امید کوئی ڈالنا چاہے وہ امید نہ کی دے اللہ علم والا حکمت والا انا انزلنا الیک الکتاب بیان القانون بعد فتح البلاد کہ وطن دے فتح کو دنیا میں قانون سے قانون بقرآن قرآن دا سے قانون دے جدا حالت معنی سر فٹ دے تو بدی کی تغییر و تبدیل ناراضی ہر پہ اور آ رہے بنے تبدیل نے آئے شرمندے تعویل نے یقیناً مولا کے دادا کتاب دیر پار کے حق واضحی کہ تو فیصلہ کی تو خلق کو میں اس کے بما اراک اللہ پاوا کتاب کتاب اللہ را لے گئے اراک اللہ منا انزل اللہ علیہ بما انزل اللہ علیہ نہ مانا کہ ابن جریر تبری تو بما اراک اللہ بما انزل اللہ علیک من کتابی ہمکی گت للخائنین یعنی لأجل الخائنین دوجد خیانت کرونا خصیمن مخاصم دا آغا چاہا دا ان سر مخاصمہ کئی مدافع مجھولے گا دا منافق دفاع با نکے دا خائن دفاع با نکے دا خائن دے لوے خائن لوے او دے وجدہ دا مفتر دے دافع دے مدافع دے نہ ولا تکن للخائنین خصیمہ واستغفر اللہ بخنا والد اللہ نا یہ زمانہ کی حضرت شیخ رحمہ اللہ رضی واستغفر اللہ یہ توجہ کولا اور دیر فضل پوری توجہ بو کولا دلیل نو چې موږ په تاسو کې جدا خبره چا کړی دا هغه به دا باندې مولا کړی کومه نه ومنه کنه منه واستغفر الله دا استغفار د ګنا نه دا شیخ خبره ده استغفار د ګنا نه ده ځکه نبی علیہ السلام د ګنا نه منزه ده لیکن د انبیاء مقامات رتبه اوچتی نو په یو مقام کې وو چې دا غیره بوجت سوچت مقام تا استغفار دی سبب للارتقاء الى اعلى منه للارتقاء الى دم الشيخ يا ذا كيو خبره مقوله چاوي دم الشيخ جاوي شیخ یہ سوت علی کی ریاض کے نظم الدرر مواقف اگر 50 جلد والا اس زمان سر 8 جلد والا 50 جلد والا ما کل اور کرے خرچ کرنے نو اگر 50 جلد والا کی مواقف نظرناس تم کوپ میں زیادہ چرا گئے فتیبہ نے غیلی کریو وهذا الاستغفار لا عن ذنب لکھو وهذا الاستغفار لا عن ذنب دا استغفار دا گناہ دا وجہ نو اذ هو منزہ عن ذلك ذکر پیغمبر دا گناہ منزہ ہو وهذا الاستغفار لا عن ذنب اذ هو منزہ عن ذلك معصوم منه ولكن عن مقام عال تام للارتقاء الى اعلى منه واتم للارتقاء الى اعلى منه واتم نظم الدرر چکم دوش جلدے دے داغی پینزم جلد اور 389 نمبر صفحہ 389 نمبر صفحہ اور دا اللہ نے کو شیخ مانی رحمہ کی اللہ نے قبر ضرور نہ رکھی دا داغت تو جگانے یقینا اللہ دے بہن کے رحم والا ولا تجادل لگڑ مکوا دا کسانو دا طرفنا یختانون انفسهم کیا ہوئی زان خائن کے یختانون انفسهم یعنی یخذلون انفسهم یجعلونها خونة بخیانتهم ما خانوا من اموال او یا ما خانوا من خانوه ماله ذی خپل نفسنا خیانت درکے خپل اعمال باندې یقینا اللہ محبت لکی دعوت سرا کان خوانا چراغ صفت خیانتی خلق کو مال کے خلق سر خیانت دے مال تے اخلی ان اللہ لا يحب من كان خوانا اثیما او دے کو گناہ پسی گردی وہ رکوب الاسم سے جا رہے ہمیشہ دے گناہ سے پدی کی پاکستان پولیس او ہو یختانون انفسهم ان اللہ لا يحب من كان خوانا اثیما یستخفون من الناس دخل کو نظام پتھے اگر اللہ نے شکر ہے اللہ بھی سر ہے اذ یبیتون ما لا يرضى من القول تبیت معنی موقتی اطلاق
کله چې دی جوړي هغه ویناګانې چې الله فقیر دي تثبیت معنا سره یؤلفون ما لا يرضى من القول او یا یسوون لیلا د شپې خبرې جوړي د شپې خبرې جوړي ما لا يرضى من القول فيغيرون عن وجهه او دی الله تاسو د دې په عمل باندې عالم وزجر ورکی بموالات المنافقین تاسو ادا کسانو جګړه کوي د دې طرف نه معمولی جون کې څوک به جګړو کې د الله سره د دې طرف نه په ورځ قیامت څوک به شي دې ذمہوار ومن يعمل سوءا او چا چې وکړه بدی ومن يعمل سوءا تبری وی والصواب من القول في ذلك عندنا أنه عنا بها كل من عمل سوءا وظلم نفسه هر ظالم او هر گناہگار اگر مبتدی دے کہ مشرک دے او کعام عاصی دے ٹولتے مراد دی او چاہتے وہ شرک یا گناہ ذاتی او قضان مانگے بے بخنا وصدا اللہ بیجد اللہ غفور الرحیم وبمومی اللہ بخن کے رحم والا وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا جاء أحدهم الموت قال إني تبت الآن آیت مستثنا او چاہتے ہو کہ گناہ کو دزان تاوان دفارا بے اللہ علم والا حکمت والا او چاہتے ہو کہ گناہ خطا یا گناہ اور بے ملوث کے پاگے بانے پاک کرے یقیناً پوتا کے بہتان جان بانے بہتان رہا او گناہ لوئے بہتان دیتے ہوئی چتر خبروں بانے دا سے الزام لگے چاہ پاک کی نہیں ذکر کا آخا کبھی مایت رہو ان کان فی اخی کما تقول فقد ارتبت ہو وإلا فقد بہت رہو کچرے فضل اللہ بتابان رحمت دا اللہ نو قصب کرے گی اٹھلی نبینا این ظلو کو چتاو کوئی لارنا این ظلو کو فقالان دا مانا دا زلال باندے زلال باندے یو عالم کتاب بکرے دے بلکہ دو عالمانو دیرون دے الاعتماد دا بلن دے الاقتصاد الاعتماد اور الاقتصاد آگے کی غدا خود لیجئے کہ ضاد ضاد یا ضاد ضال ضا او ضاد ددی دیو کو سر مشابہات سن رہے پس تدینا اتفاق نہ میرے کی کہ مخرج کے ضاد اور ضا حرد مشابہات ندی بان جامع کتابیں لکھتی اور دا حسنی خلق نہیں دریمی اور دوی مثل خلق دریمی اور دوی مثل خلق اور دینوں گمراہ کی مگردان راجی گلے اللہ تعالی کتاب و پویا وعلمک ما لم تکن تعلم اور خودلی تاساغ شرعی احکام کی تبین کوئی نے مانا مراد سواغ است شرعی احکام اب کسلے خام خواہوئے ہر چما مفید بے افادہ عام اور نبی مستعد بے استعداد تام تو بیا بسیار اخفل ہزار سیدنے بسرق پاس یاد بھی تاوزی نے سنا بخارہ کیا زیبانے تو استماع خود بھی بلا بے سوال بکاری گئی اور دے فضل اللہ اللہ پتاوانے لوئے لا خیرہ فی کثیر من نجواہم مشتدر خیر پڑیر خبر خلق کی نجواہم من خبری مگر آسوک حکم اقد صدقی یادنے کہیں یاد اصلاح بین الناس دا جرگی خیلی اور دا دین نوری جرگی دا دید خرابی دی اب چاچی دا کارو کو دا پارد رکھوں دا اللہ یقیناً بکو ہوتا جلوئی چاچی خلاف کو دا پیغمبر یشاقق منا یعنی سلکا غیر طریق الشریعت التي جاء بها رسول صلی اللہ علیہ وسلم فصار فی شق وشمل فی شق دے پیو شق شا اور شریعت قبل شق شا او دا تعمد میں کو ان عمد منه ويتبع غير سبيل المؤمنين او دے روان شا فبین اللہ المؤمنان واللار بین اللہ اختیار کر یعنی غیر ما علیہ المؤمنین من اعتقاد و عمل حکم شعر پر مشتقبان امام مبدأ سے علت ہے یعنی على غیر الطریق التي اخذه المؤمنون من حيث الايمان اخذه المؤمنون من حيث الايمان نوابهم لآغتر سجری و توڑید او بیسدم پا جہنم کی ونسلیه جہنم او بیسدم پا جہنم باندے او بیسدم پا سباندے پا جہنم باندے دا دن بیکم مانا دا لیسا کہی کثیر فائل دن بیکم جہنم دننا صلاح اسلی دا تسلیح مانا صدا صدور و تصلیح جہیم صدور تو
تصویر یہی مانا سوزون وہ بے سوزوں پہ جہنم مانے اور یہ بدلے دے واپس آئے رہے وہ زجر پہ شرک یقینا اللہ نے بخی کہ شرک کیا غسرا اور بخیر دینے جا کم چاہتے رضاشی چاہتی شرک کو فقط اللہ ضلالا بعیدا دے خطا سے پنوے گمراہی باندھے ذکر شرک ظلم دے او شرک نے داد ضلالت انواعنا لوی نوع اعظم انواع الضلالہ وابعدها عن الصواب والاستقام شرک دیو کو دا بغاوت ہے اور دا باغی عمل نہ قبلے گی دا باغی سزا ختم باغی سزا سے دے دیو جن مرتد سزا سے دے دا مرتد سزا ختم اور مکہ دیو جماع خودنا کہ التوینی فقد افترا اسما عظیما حضرت فقد ضل ضلالا بعیدا الت دیہود شرک بیان ہے دیہود شرک دے افترا دا وجہ حضرت دا مشرکین شرک دا دا مشرکین شرک دا دا گمراہی دا وجہ دا تتمہ دا پا اعتبار دا مشرکین فرد او ضل دے خطا شد ہدایتنا لذی شد صوابنا ان یدعون من دونی الا اناسا نبری دی بغیر اللہ نہ مگر مڑی اناس مانا اناس یہ دے ایناس پسین سرا ایناس دا انس نہ دے ایناس دے دا انس نہ یہ دے اناس دا انسا جمع اناس زیجا انسا او انسا اناس دا وہ مڑتوے مبرد لکلی دی الکامل کے بلغت کے داغی کتاب دے کہ الاناس الموتا عبید نکاب ہوئی مع کل سنم جنیہ ومؤمنین عشوی اناسا اوطانا ضحاک ہوئی قال المشرکون الملائکۃ بنات اللہ اور ابن عباس سے مانا کہ اناسا من موتا نبلی دی مگر مڑی جی مڑتا واقعی اور نبلی دی مگر شیطان مریدن آج سرکشر ہے یعنی ان شیطان هو الذي امرهم بذلك وانما يعبدون ابلیس في نفس الامر ما كانوا بل كانوا يعبدون الجن سبحانك ما كانوا يعبدون الناس بل كانوا يعبدون الجن سورۃ سبا کے بل كانوا يعبدون الجن نو شیطان اغذات تھے کہ هو الذي امرهم بذلك اغذیتا غیر اللہ دا عبادت ہوئی انما یعبدون ابلیس فی نفس الامر مریدن چا سرکشتے لعنت دیو کی پدبان اللہ اوائی شیطان ہوئی شیطان چی جوڑوں بستاد بندیان نزان لبرخا مقرر لنم ولأذلنهم عذیب دا حق نارما ولأمنینهم عذیب بدتر دتوبی خیستکوما لأمنینهم ازین لهم ترک التوبہ ازین لهم ارزوگان موترک مو باس توبہ سلیا ہنوز دہلی دورت دلی لگے مغلا میرے رسب توبیو با اصلی تو والے کو گرا نہیں اپنے لیے وہ یہ مرے داخلہ میں کہنا چاہ غیر ازم تمہیں دا دمریا داخلے اور تو پلیمنس کے دالاری چیزی داورا دے دادا اطلاع دی هذا فلان اگر بدل كده فين اوخارتك امر دي كده بس ولو مني انهم حكم بكم ديتا فلا يبتكن اذانهم ندي بشري لسارو غنا بحائر او سوائب بجوڑے ولا امرنهم ازيد ما حكم كما فلا يغيرن خلق الله ندي ببدل الله پیدائش وجہ صورت اور صفت وجہ صورت ہے ہم صفت تو کیا کرے خلق تو ہم تاسو دمرا کما کنے جتا سو تروس پورے دخرائل زین دے جننے دخرائل زین بڑا نہیں تھا کیا تھا ہندی دخرائل زین پی انا ایت بکینی میں ذکر رہا ہوں وقت ہندی دخرائل زین نہیں دخرائل زین بل دے ہو دے دخرائل زین پی فلا يبتكن آذانهم اور تب حکم کم دے بدل کی اللہ تخلیق اللہ دین ببدلی اور چاچو شیطان دوست کر اللہ نہ بغیر دے تاوانی سے پڑے تاوان مار دے شیطان بھی علی ابھی تو خوشیار دو گانے ور کی لوز لگی شیطان رضی سلام کر دو کے
دا کسان مسیر و معاد نبی جہنم دے او بنو میرا گنو تیختدار محیص تو ہوئی تیختدار محیص ہے محیص تجربہ بخاری کی استعمال سے تیختدار معنی حیث نا بخاری تفوز کے مقام تفوز میں تو کسی رقم دے تفوز کے مہیا دا ہوم نے کم دے ادب دے کم دے نہیں معلوم نے تیار سے کرنے ہاں دا بخاری درین سلوم حدیث سے دا ابو سفیان نہ کہ کل آگا انٹرویو وغستا جو کل کہ آگا اور بند کر خدا خبر ہے کہ فحاسو حیثتاً فحاسو صحیح بخاری کے رکھنے کیا سوتا فحاسو حیثتاً ہمیں تو تیز تھے لارے وہ منڈے کے دروازوں بندی منتخب کو پاگا دروازے بند دے دروازے سے دج پھر تو یاد ہی ہے نا ولا یجدون عنها محیصا من کو 74 کی بخاری ہے 73 اب تاسوس سے دوسرے کلمہ نہیں ہے کیا کہو کہ اللہ نے آج انسان کے باورے کو عمل کے سنت مطابق دن بکم دی باغونو تا چی بہی کی بلان لون لاغینا ولی ہمیشہ بدی پائی کی ہمیشہ لوز دا اللہ دے رشتیا ومن اصدق من اللہ قیلا اور سوک دے رشتی نے دا اللہ لپوائنا کہ نبی علیہ السلام با خطبہ کیوی ان اصدق الحدیث کلام اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثت بدعا ان اصدق الحدیث کتاب اللہ رنبا دی مرگری کی بڑی شوئی وہ قراءت تیوں کی نو صدق اللہ العظیم بکسنو الہ بیدت فقل صدق اللہ وآ صدق اللہ والذی جاء بصدق وصدق به اگر پیغمبر کی صدق قراءونے آواز کسان کی تصدیق کے تصدیق کو کس میں دے کیوں قولی دے فیدی کیوں قولی دے فیدی مدیر دوسرے بھی بسکر چی بدعات کے اگر کی اگر چی بدعات میں دے ہمیں تو بدعات میں ومن اصدق من اللہ قیلا اور سوک دے خیصہ اسی نے اللہ نے پوائنا کہ صدق اللہ العظیم لیس بی امانیکم انہیں نجات استاپ آرزو باندے انہو داہلی کتاب پامانیو باندے حتی بزان لکھ پہ دلے او اہلی کتاب بزان لکھ پہ دلے پدے باندے نجات نہیں دے نجات پسرے نجات دا اللہ پہ کتاب تفسیر ابن کثیر کو دے کہ عجیب خبر لکھے میں دیو کو رہے اغوئی والمانا فی هذه الآیہ ان الدین لیس بالتحلی ولا بالتمنی دین پدے نہیں آچھ تگیر غوار کے امانگزی کے استر کے توڑی کے لکھے وہ لوگ باسی اب پٹکے بستر کے ہو میرا پکی جوڑ کے اسپینی جامعی لیا غستی اکو کو کی گیا پلار باندھ روانی ہم خالی نام سراغستی لیس الدین بالتحلی فدین نہ ولا بالتمنی ولكن ما وقر في القلب کہ خبر ذکر کینا تھا وصدقت الاعمال او عمل ذاغی تصدیق عمل قولا خودی دنیا مرغنا ربی قولا دی فعل بکر عمل بکر نوینا خلق خودی عمل والا بکر وليس كل من ادعى شيئا حصل له بمجرد دعوى فمجرد دعوى باندې یو سره چې مجرد دعوی وکړه او مجرد دعوی باندې هغه په شنه حاصلې او که یو سره یې په حق ایمان ودا په مجرد دعوی باندې کار نه کوي حتی یکون له من الله برهان تر څو چې د الله طرف نه سره دلیل دا خلق لګیا دي موږ سره دلیل دي دا چې موږ په حق یو دا اکابر مستقل دي دلیل جو خبر سمع پتش نہیں مانے حکام نے کی جنان خیصہ کا داسیما او کلا کلا بدے شروع کی ہو زما سره هیڅ مناظره نشي کولای او ما مناظره داسې کوي او ما داسې کوي الله څنګه په بل ته کته پورته بټول لکېږي ها او چې کېنه بیا د میرا په ځن درستو کې تاسو دا به ایمان خلک دي خبره ده چې په مجرد دعوا باندې په مجرد دې خبره باندې چې ظالم ما ظلمانه ما دې باندې کار نه کوي لیس بیامانیکم نرے استاسر پارا رضیر پارا نجات ومجرد تمنی بلکہ عبرت پتاعت دا اللہ دے فاتباع شریعت ہے
چاچے اکڑا من یعمل سو حسن وہی معنی دے کفر چاچے کفر کو اللہ بولا بدلو اور کئی ابن عباس اور سعید بن جبیر وہی رضی معنی دے شرک من یعمل سو چاچے شرک کو اللہ بولا بدلو اور کئی بعض خلق وہی دا عام دے پٹول اعمال دے بدے چاچے بد کارو کو اللہ بدلو اور کئی او بنومی ران لبغیر دا اللہ سوک دوسروں امدادی بشارت رکھی چاچو کا عمل نیک من ذکرین او انسا نارینو کا زنانا شرط دے چی دے مومنو دا کسان دی بدن نشی جنت تا او ظلم بو نشی کم منک نشی دا فقط از نکر ظلم پا مانس شو دکمی ہمارا لگے دا دے ورہ ظلمون نکرہ ظلم چکا پا مانس کم منی مخوضا ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه لله سوک دے خیستا دین کی دا چانا چاہو تابدار کس بلدان اللہ تا وہو محسن او دے متبع سنت بھی او دے سی متبع سنت حافظ ابن کثیر وہی وہذان شرطان لا یصح عمل عامل بدونہما دا دوال دا شرطوں نے دی کہ عمل دا عامل بغیر دا دوال نہ سیکھی ورہ یو دیوشی باطن دے یو دیوشی ظاہر دے دا عمل دا پارا یو باطن دے یو دا عمل دا پارا ظاہر دے دا عمل باطن دا پہ اخلاص سے دا عمل باطن دا کی پہ اخلاص اور دا عمل ظاہر پہ اتباع سنت دا عمل ظاہر پہ اتباع سنت اور دا عمل باطن پہ اخلاص مانگو نو کرتی او سرے داغا عمل خالص اور ثواب دوڑا نو خالص دیتا ہوئی کہ ان یکون للہ ثواب دیتا ہوئی کہ ان یکون مطابقا للشریعہ رضا عمل نے سے اخلاص کرو تو صلاح منافق ہے اور کو مطابعات میں بدے جاہل بدعتی جاہل بدعتی شیر جاہل لیکن مطابعات نہیں اور کہ اخلاص پر کہ مشرک بدے منافق خدے متبع سنتو خدے روان سے طریقہ ابراہیم چکنے کو بتوحید جو کڑے اللہ دے ابراہیم علیہ السلام نے دوست دا ترغیب دے ابراہیم علیہ السلام امام دے یقتدى به حيث وصل الى غایت ما تقرب به عباد له اغا خلیل والی طرف سے دے وہی ذکر دا فضل کی اخلاص سے اور ایک واضح اللہ نے نفی شرک تصرف ایک واضح اللہ نے آسمان کی رضما کے اور دے اللہ پاکی باندے عالم محیط بإحاطة علم وقدرت فكان عالما بأعمالهم فيجازيهم على خيرها وشرها محیط مانا عالم او قدیر عالم او قدیر تپوس کی دیستانا دزنانا مبارکی ورطو آیا اللہ تعالی حکم در کی دی بارکی آغا چلو سلیکی کی پتا سمانی پہ کتاب کی فیتا من نساء حق دیتی مانا نجینا کو آو کے کتاب سنور کوئے او الہ چکمل مقرر شوئی دی او تاسمین کوئے کتا ہم سر نکاو کئے دارنگی والمصطفین من الولدان اللہ تعالی حکم در کی فیہن والمصطفین من الولدان تاکم زور بچوں کے اوان تقوموا لیتام بالقسط او تاسو حکم کی تاسو قائم قدرے گئی دی ایمان دوبارہ پہ انصاف آج تاسو خیر کا اللہ پاک کوئے دے جاہلیت تو زمانہ کے ذات کی قوت کی ہوتی مبو نیو سری وقت سازر ہوگا کاغا بخوری ہو جذبو سر نکاح ہوگا اور کیا بخوری نو نبل چاہ آگے سر نکاح میں شکولی دے تو سادر بکلانی ورگا سادر کے پلانی ورگا ورگا نو قرآن دینا منعو مرگ پورے بداغی غیبی دا حال دارنگی میراث میں نور کو یقینا اللہ ہے پاگی بانی پویا او کہ او خدا خافت من بانی ہم شورن اگر معلوم کو دخل خواہن نصر کشی یا مخڑول نیست گناہ پر دوارو چی بخل میں سے سنحو کی اور سنحا ورادا اے دلتا دخل خبر نکی دسل حکی ناولی ذکر صورت دارو مدار پسمان دی فتواد باندے یا امور منتظمہ دی امور اصلاحیہ دی فدی صورت کی دا طلاق او دا خلع او دا نور خبری دا بکنیستا دلتا خبر دا خلعنا بے دی دسل حکی او لازم شاید نسون پورے شحمنا بخل واحضرت الانفس الشحا واحضرت الانفس الشحا لازم شاید
یعنی ظاہر شوی دی دا نفسنا شح دیتا او شح کو دی پوری لازم دے شح تو اقبح انواع البخل کہتا سے احسان کوي ویدا اللہ نا یقینا اللہ سب کامل دے خبردار سب طاقت نشتا کی انصاف کے پورے انصاف اگر کس صحیح رسی فلا تمیلوا كل المیل کتا سے یہ تو پورا میلان میں کوئی فتذروها كالمعلقہ تذروها کے حاضر میرا غدائی ترائے کتا سے پورے غدائی میں پشاند زوان دے پشاند زوان دے اور حدیث کے راضی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث ہے ابن کثیر ذکر کرے دے نبی علیہ السلام من كانت له امرأتان فمال الى احداهما جاء يوم القيامة واحد شقيه ساقط او کہ تاثروا او کہ او یہ کہ اللہ نہ اللہ نے بخم کیا رحم والا وان يتفرقا او کہ دی بالف نو یغنی اللہ کل من ساعته مازار بکی اللہ ہر یوم دخل خزانونا او دے اللہ فراخا حکمت والا او ایک کے واضح اللہ دی اسمان والا عظم کے والا یقیناً ما حکم کرے آج کتان سے جبری تے کتاب اور کرے شرطا سنو مکہ ہوتا ہوتا پھر اللہ نے وہی گئے کتا سے انکار کو یقیناً دا اللہ دا پارا وسی اسمان کی دے عظم کے او دے اللہ بھی پرواستا ہے شوئے بیان کی دے شرکت تصرف ایک کے واضح اللہ دی سچے آسمان کی جو عظم کے امور انتظامیہ ذکر کی امور انتظامیہ کے معلوم راضی اصل روکنے سے گورے ہر سے چاہیے لا اللہ وہ کافی دے اللہ ذمہ دار یہ شاید دیکھم کو اللہ کو خشی اللہ بتا سواق نے خلق کو پیدا بکنون الخلق او دے اللہ قدیبان قادر من کان یرید ثواب الدنیا فعند اللہ ثواب الدنیا والآخرہ سو کی واڑی بدلا دنیا اللہ سر بدلا دنیا والآخرت تا او دے اللہ دا کیا دن کے پارسی بان عالم مقصد ہوئی بس تاسم عالم